ایرانی چارواکو سره د ملا یعقوب لیدنه په کومو خبرو هوکړه شوې او وروستي جزئیات څه دي؟ بلخوا سراج الدین حقانی نړیوالو ته کوم پیغام ورکړی او څه یې ویلي؟ ویډیو کې وګورئ او زموږ چینل سبسکرایب کړئ. درانو لیدونکو السلام علیکم. په افغانستان کې د طالبانو د حکومت د دفاع وزارت وایي د ایران د پوځ د یو جګپوړي چارواکي په مشرۍ له پلاوي سره په کتنه کې د دواړو هیوادونو ترمنځ د پولې په اړه له خبرو اترو وروسته د نړیوالو تعهداتو په رڼا کې خپل لیدلوري وړاندیزونه او طرحې وړاندې کړي چې د دواړو ګاونډیو هیوادونو ګټې خوندي کوي. دې وزارت پرون یکشنبې په یوه خپره کړې خبر پاڼه کې په دې اړه نور جزئیات نه دي ورکړي، خو یوازې دومره یې ویلي چې دواړو لورو په راتلونکي کې پر لازمې همغږۍ ټینګار وکړ. په دې خبرو کې د ایراني پلاوي مشري د هغه هیواد د وسلوالو ځواکونو د لوی درستیز مرستیال بهرام حسیني او د طالبانو له لوري د پوځ د لوی درستیز مرستیال حاجي مالی خان صدیق کوله. د ایران د لوړ پوړي پوځي چارواکي په مشرۍ دغه پلاوی چې په ترکیب کې یې د کورنیو سرحدونو او کرنې وزارتونو مسؤلان هم شامل و، داسې مهال له کابل څخه کتنه ترسره کوي چې په دې وروستیو کې د دواړو هیوادونو په ګډه پوله د ایراني سرحدي ځواکونو او د اسلامي امارت د وسلوال ځواک ترمنځ د نښتو راپورونه ورکړل شوي وو. بلخوا په افغانستان کې د طالبانو د حکومت د کورنیو چارو سرپرست وزیر سراج الدین حقانی د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو له ځانګړي استازي روزا او تنبایووا سره په کتنه کې غوښتنه کړې چې په وروستیو کې څه کم دوه کلونو کې په افغانستان کې امنیت د پام وړ ښه شوی او د اسلامي امارت استازو ته باید د ملګرو ملتونو لخوا په جوړېدونکو غونډو کې د ګډون حق ورکړل شي. د کورنیو چارو وزارت پرون یکشنبې په خپله ټویټر پاڼه کې په څو ټویټونو کې ویلي چې میرمن اوتوم بایووا هم منلی چې په دې وروستیو کې امنیت ډېر ښه شوی او له لیرې سیمو مرکزونو ته د خلکو تګ راتګ زیات شوی. نوموړي همدارنګه ژمنه کړې چې د اختلافاتو سره سره به په مختلفو برخو کې له افغانستان سره مرستو ته دوام ورکړي. د طالبانو د کورنیو چارو وزارت نه دي ویلي چې دغه کتنه کله ترسره شوې او د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو مرستندویه ماموریت یا یونما هم تر اوسه د دغې کتنې په اړه څه نه دي ویلي.